Welcome back. په دې ویډیو کې موږ ډیسکس کوو چې سټیټا کې بلټ ان ایگزامپل ډیټا سیټس چې کوم دی هغه به موږ څنګه یوز کوو. نو دې لپاره ټولو کې پهله به موږ لاړ شو فایل ته. فایل کې به موږ لاړ شو ایگزامپل ډیټا سیټس ته. دلته موږ سره دوه قسمه ډیټا سیټس اویلیبل دي. یو دی ایگزامپل ډیټا سیټس انسټالډ وذ سټیټا. دا چې موږ سټیټا انسټالو هغه سره انسټال شي. او دویم دی سټیټا 17 مینوال ډیټا سیټس. نو ټولو کې اول به موږ چې کوم الریډي انسټال دی هغه ته لاړ شو. دا چې موږ کولو کوو نو دلته موږ سره دا مختلف قسم ډیټا سیټس دي. په دې کې موږ کوم یوز کول غواړو دا موږ ډسکرایب کولای شو چې لکه دې په دې ډیټا سیټ کې څومره ابزرویشن دي، څومره نمبر اف ابزرویشن دي، څومره ویریبلز دي، نورم پوره ډیټیلز په دې کې راځي چې موږ په دې باندې ډسکرایب باندې کلیک کوو. چې ډسکرایب باندې کلیک کوو نو موږ کته شو چې دا موږ ته پورا د ډیټا باره کې انفارمیشن ملو شو. دا د auto ډاټ ډي ټي اي انفارمیشن په دې کې موږ هر قسم لپاره د سکولې شو. ها اوس کوم په دې کې کوم ډیټا یوز کو لیټ سپوز موږ سنسز والا ډیټا یوز کول غواړو، امپورټ کول غواړو ډیټا دا نو اې د لپاره موږ څه کوو بل ځای یوز دی په دې باندې کلیک کوو دا ډیټا به موږ سره دلته اپلوډ شي. تاسو کته شي دا ټول ویریبل نیمز دی خو امپورټ شو په ډیټا کې. ها دویم موږ سره چې کوم ډیټا سیټس اویلیبل دي په سټیټا کې نو هغه دي سټیټا 17 مینوال ډیټا سیټس. دا د صرف سټیټا 17 کې نه هر یو سټیټا کې موږ د سي راځي. دې باندې موږ کلیک کوو. دلته موږ سره مختلف قسم چې کوم هیډینګز دي هغه د لپاره ډیټا اویلیبل دي. پینل ډیټا، سروې ډیټا، ریپورټ ډیټا، ټایم سیریز ډیټا، هر قسم ډیټا موږ سره د خو اویلیبل دي. لیټ سپوز موږ ټایم سیریز ډیټا پکار موږ ټایم سیریز ریفرنس مینوال باندې کلیک کو. اوس دی خو زموږ کوم یو هیډینګ لپاره ډیټا پکار ده. تاسو کته شي دی خو مختلف هیډینګز لپاره دی خو ډیټا اویلیبل ده. لیټ سپوز موږ آرچ باندې پریکټیس کوو، زموږ آرچ والا ډیټا پکار ده. دلته موږ آرچ کې موږ دې درې واړو کې کوم یو ډیټا ډاونلوډ کولای شو په سټیټا کې امپورټ کولای شو. خو دې ډیټا دی دا دویم چې کوم سټیټا 17 مینوال ډیټا سیټ سو دی ټول چې دی کوم یو ډیټا ډاونلوډ کو اې د پاره موږ سره نت اویلیبل پکار دی. او لیټ سپوز پدې کې دا دریم ډیټا موږ ډاونلوډ کو غواړو سټیټا د امپورټ کول غواړو DOW1.DTA والا. نو دا موږ څه کو دی باندې دې ته مخامخ چې کوم یوز دی پای باندې موږ کلیک کو. چې یوز موږ کلیک کو دوزر کلیک شو ځکه ایرر راو. چې یوز باندې موږ کلیک کو نو شاته موږ سره یو پروسس او شو او هغه کې موږ ته دا ښکاره شو چې دا موږ سره ډیټا ډاونلوډ شو. دا مخکې چې کوم ویریبلز او هغه چینج شو هغه ختم شو. سنسس ډیټا موږ چې کوم اپلوډ کړو پیله هغه په ځای دا دویم DOW1 والا ډیټا موږ سره دی اپلوډ شو. So the next video نور ویډیوز کتو لپاره زما چینل سبسکرایب کړئ او زما چینل کتئ شي. الله حافظ.